بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن بلحون العرب وأصواتها، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وصل وسلم عليه. محترم طلباء کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. څنګه چې مونږ تاسو سره وعده کړې وه چې ان شاء الله الرحمن د هفتې ورځ او د اتوار شپه په دې به ان شاء الله مونږ د لهجاتو د مقاماتو درس دا شروع کوو د الله په توفیق او د الله په اذن سره او د الله په امداد سره. الحمدلله هغه مونږه اوس شروع کړه د خیره، او طلباء کرام هم راغلي دي، سره راغلي دي، سبا راځي ان شاء الله. کوشش وکړئ چې زمونږ دا کم لایف چلیږي دام تاسو زیات شیر کړئ، دا لایف هم تاسو شیر کړئ د دې دپاره چې زمونږ او ستاسو دا خیر چې کوم دا د قرآن دی چې دا عام شي او نور مسلمانانو تم دا ورسیږي. چونکه نن افتتاح کو او زیات خبرې نه کو، ان شاء الله سبا نه به ان شاء الله د تلاوت پوره ترتیب، د لهجاتو پوره ترتیب، چې څه ترتیب سره به مونږ لهجات خیو او څه ترتیب سره به اورو ان شاء الله الرحمن زندگی وا سوال به ان شاء الله په دې باندې تفصیلی خبره کوو. خو یو حدیث مستاسو مخ کی تلاوت کړ د نبی علیہ الصلوۃ والسلام. نبی علیہ السلام فرمایل تاسو قرآن تلاوت کئ په لهجو د عربو کې، یعنی قرآن داسې تلاوت کئ لکه څنګه چې عربان تلاوت کئ، دا وی لهجې. لهجاتو باندې هم ان شاء الله سبا مختصر بحث کو چې دا لهجات سودی او د دې نمونه سدي او دې ته دا نمونه خودلې شوی د سوجه نه دي، او د لهجاتو په قران کریم کې څه کار دی یا څه اثرات دي په تلاوت د قران کې. دې باندې هم ان شاء الله سبا مونږه مختصر خبره وکړو. نن چونکه افتتاح ده د درس مقامات، نو افتتاحي تلاوت به وکړو او طلباء دې مرا سره وکړي چې موږ افتتاحي تلاوت وکړو ان شاء الله، او سبا نه به دې باندې بیا خبره کوو ان شاء الله الرحمن. یو خبره ده چې کوم ملګری موږ ته دلته حاضر نشي کولای، هغه غواړي چې هغه هم دا تلاوت لهجات یاد کړي او زده کړي، د دې علم حاصل کړي، نو دا لایف دی ګوري د دې نه زده کوي. بیا زمونږ د واتس اپ ګروپونه دي، هغه ګروپونو کې باغی موږ ځان سره ایډ کو، او بیا به موږ ته په ګروپ کې یو یو آیت چې کوم خودلې هغه به موږ ته رالیږي. زیات نه ځکه چې زیات بیا نه اورېدل کېږي او نه هغې ته ټایم میلاویږي، خو چې کوم آیت موږ وښود هغه موږ ته راولیږي، نو انشاءالله موږ به اصلاح کوو. اوس به افتتاحي تلاوت وکړو د قرآن او تاسو یې ما سره وکړئ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. وجعلنا
من ربكم لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه. ومن ضل فإنما يضل عليها. ولا تزر وازرة وزر أخرى. وما كنا
معذبين حتى نبعث رسولا وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرنا تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. صدق الله العظيم. دعا کیجیے یا رب کریم زمونږ دا تلاوت قرآن په خپل دربار عالیه کې قبول او منظور کی. یا رب کریم د دې تلاوت ثواب د نبی صلی الله علیه وسلم روزی مبارک ته ورسي. بیا صحابه کرام ائمه عظام علماء د دین مشایخ عظام ټول ته ورسي، ټول امت محمد صلی الله علیه وسلم خصوصا زمونږ والد محترم قبر ته ورسي. یا رب کریم مونږ دا تلاوت وکړو، یا رب کریم خپل دربار کې قبول او منظور کی. مونږ ته توفیق راکړي چې دا کلاس په خیر او عافیت سره سرته ورسیږي، او کوم طلبا چې دلته راځي الله پاک دوی د علم نه فیضیاب کی، او الله دې مونږ ته توفیق راکړي چې دا په صحیح طریقې سره آساني طریقې سره وخیو او دا طلباء کرام یاد کی. وصلی الله تعالی علی خیر خلقی محمد و آله و صحبه اجمعین برحمتک یا